السلام علیکم ارګرو زیم فیاض خان او تاسو ګورئ نندارہ چینل نن بمنګ د ضلع مومند د میچنۍ یو غټ او یو مشهور کلی ته تاسو بوزو بھائی کور یقینا چې دا به تاسو نوم به اوریدلی او د میچنۍ خلکو سره چې دا کلی په بهر پښتونخوا کې هم مشهور دی نو موږ به هلته د خائستہ گل ملک حجرې ته ځو د بھائی کور مشرانو کشرانو سره به موږ خبرې کوو د پروګرام د شروع کېدو نه مخکې بارہ کی رات ہوئی د بھائی کور تاریخ سری ادا سمر وقت نہ داخل دلتا باد دی بھائی کور کی کم کم قامونا کم کم خیلونا پاتی کی گی دی بارہ کی رات لگو ہے یہ رجز بداو یہ مچ منگا تدا معلومات شتا منگ دخل پیدائش ہو چ منگا بھائی کور چ کم دے سلور شاخو ندی یو چ کم دے مسا کور دے یو سوٹل ٹبر دے یو والا جین دی او یو غاور ٹبر دے دا سلور ٹبر امنگ پہ دیو کلی کی آبادی ہو منگا مشر ملک چکم دے خائستہ گل ملک مرو
اخر دین با چې در دین زبوت تسویم بل بوت تسوی چې وای تاسو شل راغلی دا اوس بل دې تی وټن روان دی جی دا چې راځین موږ بوت و چې بای بس تام بای کله لس شي کړی دا خود ما تحصیل لیکم دا بوت باندې کوم دغه غواړي شوټ راکا تام مخینی دا دو کله وټن دا حکومت راغلی دی عمران خان ټیک لګی دی ورنه ټیک دی دا باج اسو ټیک دی ټوټ ټیک دی اوس موږ دا لاندې افسران چې کوم دی طبقه اس کے پولیٹیکلی وہ پولیٹیکلی تو مجھے جڑا بھرے دو کو غم دو خط مکڑا اس میں کشران چکم دے اس پر دا غلط بدی بوز میں ہو گرا ایم اے والا بی اے والا بوش کانی بچ بچا پالو مانی ملک سے ماشاءاللہ تاسو خائستہ خبرې وکړي د بھائی کور مسالی او مسائل چې کوم هغه تاسو بیان کړل که تاسو اجازه دی اوس به لږ مزاحیه خبرې مو کو د بھائی کور منګه اورو لکه ډیره خلتی فی کوي کنه وای څه د بھائی کور جرم ته جوړ کړی دا څه قصه ده په دې باندې تاسو موږ لږ پوي کوي دا خو جی د څه خبره ده کنه چې دې اوس موږ دې ملک خسته ګلو ځکه نه شنو سره دا غزه نه واس کوي د څه یو بلته مشر زمنګ نه دی پکې معلوم هر سړی خپل خپل خو وای ٹھیک ده کنه یو ورځ چې کار وشو تحصیلدار سی وو ته مو تراشه او بابو ته وی چې اعظم شیر ملک راغی دی بای کاله چاته چاته وخت کې نه سی وکړ چې کنه ته زمنګ یو ولونو جوی ته ویل اذان وکړه چې اذان وکنو اذان به ټیک نو چې اذان ټیک نو نو ته دا اذان ډیسمیس بل وکړه نو بدی مې تحصیلدار سی دس خاندل ته لکه نو تاسو سو غلطه معاف کوم موږ ته مجی موږ ته په دفتر کې شل غلطه په دې خبره معاف شو شل غلطه دا دون ساده گان اوس تعلیم لحاظ سره جی موږ دون مخیو پټا پیو او غنه مخونه نه نزی کنه ز د نندرا چینل او د دې پیاس خان عزیز خان ډیر مشکورم چې دوی قیمتي وخت ویسته اوز منگا اجری ترال اوز منگا دا کلی چکم ثقافت تے نور چکم دا غریبانان تک پر اگے آوازی ٹول خلقو دا اوڑان دیکو اوز سا شوشو دیر شکریہ دا کون دا خل وی د بای کور اجرا تاسو بم مرګری مم ډیری د بل بل زینو خل با عام پختانو وی چې د بای کوسه د بای کور اجرا نو د دې ست تاریخ دا را د پکی تاسو د بای له خو جی الحمدلله زمنګه خو ډیر خې اتفاق دی مشرانو دلته اجرا نو هغه لبا خاص کر د جمعې پوره دلته لکه ډیر دغه په فانه عالم مو نو دغه بیان د پاره به با د لری نزو کولو نه مطلب دې خو تاسو من قاسم خیل دې خو دادو خیل دې دې ټول کولو نه با کسان اتل د جمعې پر ورځ موږ ته مشران دا وي موږ به وي دا اوړې به دا با او خو و اوره ونه مطلب دا مټکای بم ډکول یو سور یو چړکا او بارس ارس بم سټ کول منډاو دا اوجروا نو دا شان دا ډیر روزین نه بحال رال روټای به مخړل مانځ نه مخ کی به بل ګرام او شوبې بر مانځ نه روسته به مطلب دا چې خلکو خپلو کې گپ شپ پښته لگا به به خلکو د سیو چې صبح دی او ځین نه راغلی صبح بر بل ځین نه راغلی یاران دوستان به نوغي به پار یو کټ کې لگا بیل بیل ډیسکشن کو خپل لگا ملګری به یو بل سره ملاویدل نو لگا دغه واس به لگا یو خبره بنو کنه شور غوندې به جوړې دی یو قسم نه داونډینګ غوندې نو به خلکو به لگا چپ شي کنه سر به کور جام جوړ کړي نو که څه نه و هغه څه و چې د مختلف علاقو نه به خلک تراتلن او هغه به خپل یاران دوستان به اپ تاسو دوه اپ تاسو به بل سره ملاو شو څو مېش په ساتلن نو هغه به خپل لگا یو بل ته خپل حال احوال به شیر کوي بل سره نو پاګې په وجه باندې هغه لگا موږ به ټول خپل کې به قصه قصه کول د سی کټونو ته بشو یا به سایت ته شونو نو هغه ریزاونډینګ مدونه ډیر شو چې هغه وي کنه چې کان پړې واس نه نه دی رتی نو به به کې سی مشر خبره به کې لگا نشو ورې دی کنه نو هغه به لکه ول چپ شي کنه نو به دا خبره د سی ډیول سوشل کې چپ شي سر به کړو جام جوړ کړی دا دا کی دای څنګه نه خدا
دلته کې خلک راځي دلته کې منګه دا کتاب چې کله ایشو کیږي کم کستا کچا کم کتاب پکار وی او دا غیناغه مطالعه کوي سټڈی دی کوي نو دا وی منګه دلته کې سمپل رجسٹر دی منګه سره دا وی منګه فون نمبر ولي کو دا وی نامه ولي کو دا وی منګه شناخت کارت نمبر ولي کو او هغه منګه وسره په کم ډیټ باندې چاغه کتاب ایشو شي هغه ډیټ او هغه ټایم او هغه ورځ او تاریخ او نیټه وغیرہ ولي کو بیا چې په کم تاریخ باندې راوړي نو هغه بیا منګه په هغه تاریخ باندې ورته ریسیو کو دا کتاب مینوال لپاره زمنګ دغه پیغام دی چې دا مشال لائبریری دا خو ټیک د زمنګ په کور او زمنګ په ځای په علاقه کې جوړه شوی دا منګ جوړه کړي دا خبره دا چې دا منګ دا قومي اساس ده نومبای خبره دا چې دا زمنګ نه ده من کله هم دا نه دی ویل چې دا مشال لائبریری د یو شخص ته یاد یو کورنۍ نه یاد یو ذات ته نه دا د سې لائبریری ده چې دا قومي لائبریری ده دا د ټول قوم د کبدې قوم کې د هر مذهب او د هر مسلک او د هر ژبې والا خلک اوسېږي هر ځینې دلته کې مطلب دا دی خلک راتلی شي د دې ځینې کتاب د سټډي لپاره وړی شي زمونږ مرام دا دی چې موږ د علم رڼا خوره کړو او هغه مرام د هغې کیسه بندیزونه نشته دی هیچ چاته دلته کې په راتګ باندې بندیز نشته دی دلته کې زما هغه ورور نجیب الله چې نی زمونږ یو نه یو ورور کم از کم کوري که ویني تاسو یقین ولرئ بیا زمونږ والده صاحبه زمونږ مور بیبي چې کومه ده هغه هم دلته کې کراشی او هغه دغه کتابونه هغه چې څوک کتاب وړي نو هغه خپل رجسٹر کې خپل خو ان پڑھه ده چونکی زما مور تعلیم خو نشته دی نو خبره ده چې هغه کتاب کس ځان بسی اولی کی او هغه ځان بسی دغه وکړي خو لکه د دې هغه اپریشن چې کوم وي نو هغه زمونږ بیا په کور کې زمونږ والده صاحب هم انکلو کوي دا سلیرش ګنټې سروس مونږ ورکو مونږ د شپې کې څوک کتاب پسې راځي مونږ خوشحالېږو که د ورځې پسې راځي مونږ خوشحالېږو او دا لکه یو خامی لایبرری ده دغه خلق چې کوم دی کتاب مینوال دی هغوی ته دغه یو ریکوست دی چې راشئ د دې لایبرری دا تاسو نور د منګ د دې نیم مضبوطه کوي د دې نیم ښه کوي د دې نیم فراخه کوي د دې نیم لویه کوي کتونکو زه تاسو ته د بهی کور خو تاسو مسالې مو اورېدې مسایل مو اورېدل نورې خبرې د بهی کور تاسو واورېدلې خو د بهی کور یو غټه مسله زما په خیال باندې زه تاسو ته خیمه او زه تاسو بوزمه داسې کسانو سره زه تاسو ملاوم چې هغه پوسټ گریجویټ دی گریجویټ کسان دي انجینئران هم پکې شته او هغوی په دې غره کې ګټې وباسي او د خپل خاندان ضرورتونه پوره کوي راځئ چې داسې کسانو سره ملو دا د بهی کور هغه ځوان دی کم پوسټ گریجویټ دی او په دې نور باندې او په دې غره کې دا کانڑی راوباسي نو رورا زه خو ډیر زیت خوستا په دې دغه باندې زه ډیر زیت خپه شوم چې ته یو پوسټ گریجویټ کس دومره سخت کار او د دین علاوه هم ته دیړین یو دغه کې جی بس دا منګه چې کوم دی کاغذونو لا کرایانو لا پلیانو لا دې د پاره چې کوم پیسې هغه هم جیب کې ځان سره ساتو او بل خبره دا چې کور ضرورت هم ډیر زیات نو چونکی ماته په ځان بدی ښکاری چې یو ډیوټي نه ملاویږي نه دی ملاویږي خو زه خپل سټرګل نشم پرې خو دی کوم به ان شاء الله او دویمه خبره دا ده چې کار کې خامخه تکاوت خو الډی ماته راځي ځکه چې زه خو ډیسیبل یم اور ڈسیبل سرا سرا زو چې کم سامان یا غم د کور نه راوړم په شلو درې سلور دمه منځان سرا جبل او ګنټي پلک بیلچا وغیرہ وبرا سری بازی وخرا سرا روټای می مو ویزا نه وخت پوري وکارو کو پیره به پوره کو او سرا د دی چې کانم خرسو لوډن لوډم ټرالی ول سرا کو ټرالی چې کم منګل راځي هغه ته منګ وی چې مزدور ځان سرا مرا ول درې سلور سو روپیا غبم نو واخلو تعلیم خو منګه د خپل کلی های سکول نه میټریک پاس کړی دی او بيداغینه 2009 کې ما میټریک کړی دی بيداغینه بعد ز یو کاون کالج ته لاړم ډیگری کالج ته جی بس منګه بی ای یو کاون ډیگری کالج نه وکړل او بيداغینه رستو ز پېښور یونیورسيټي نه می ماستر وکړم ماستر دې څه کیو ماستر می پښتو کې کړی دی پښتو کې دی ماستر نو د دومره سره د دومره تعلیمه دا دومره ګران کار دا مشکل نه دی تاته ډیر زیات مشکل دی سر جی خو بس څوک غریبی ده مجبوری ده بس لګي خپل همت کوو نو تاسو چرته اپلایانی س نور سره تاسو مخکي دغه کړی دی اپلایانی مکړی دی جی بالکل 2009 نه دی غزه اپلایانی کوم کال لیټر امرا پچی کیږي ټلیفون امرا پچی مختلف ډپارټمنټس نه کیږي
اغه وی چې راشي تاسو انټرویو ورکې انټرویو موږ ورکو به په دې سلور زله موږ لا ډرام شو خپل انټرویو لغه بس گیټ کې چوکیداری پولیس والی بس غوی منګال ته کې اٹین کې دنا افسر تا یاد شي چا سره چی اختیارات یې غوی ته موږ هم نه رسو او وجدا دې چې موږ غریبی ده پیسې نیوي نو بس هغه ته موږ گیټ کې غوی رشوت غواړي نو بس خامہ خبر رشوت بغواړي پیسې بغواړي بس چې ټول اورس کارو کې دا ګټي رو باسي نو سمره دی اړتیا ته ملاوي بس دا خودی سی چی دا گٹی خو یورس کی چا خبر چی دا ٹرالی یو پیرا موزی بازی وقت سی راشی چا اپتا کی موزی نو بس دا زی زی دا کار کار دا مختلف دا یو ٹرالی کانو سمر پیسی تا تا ملائی تقریبا نه سو وزر رو بھائی او یو ٹرالی با پی یورس کی اوزی نا جی یورس کی چرت اوزی عام ٹیم دری سلور روزی ٹیم اخلی جی چا سخف و خاری محنت سرکی سلور روزی اخلی جی دا سوینه کتون کو دا کم انصاف دا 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 دغه نه بهر خبره ده چې یو دومره تعلیم یافته کس او دومره مشکل کار نو زمونږ حکومت ته پر زور اپیل دی پر زور ریکویسټ دی چې د داسې کسانو کم سے کم د داسې کسانو خیال خود وساتي